هغه معیارونه چې د حق و باطل، عدل و ظلم، ښه او بد د تشخیص او پیژندو لپاره کارول کیږي. دین یا د ژوند یعنی د ژوند په ټولو چارو، برخو او اړخونو کې د انسان لارښود. راشه وګورئ اسلام په دغو دریو برخو کې موږ ته څه لارښوونې کړي. درې برخې: قیادت، قانون او حکومت. الله تعالی تل او د زمانې په هر پړاو کې انسانانو ته او د هغوی د لارښوونې او هدایت لپاره خپل لارښود کتاب د یو پیغمبر په لاس رالیږلی. د دوی له منځ نه تر ټولو غوره او لوړ شخصیت انتخاب کړی. تر ټولو غوره شخصیت چې د دې مسؤلیت دې په غاړه اخیستو وړتیا یې درلوده. په هغه کې دا استعدادونه او ظرفیتونه و چې وکولی شي دا مسؤلیت ترسره کړي. همدغسې یو کس یې د خلکو له منځ نه غوره کړ، یو انسان یې غوره کړ، خو تر ټولو غوره انسان د معنویت او د اخلاقو له پلوه د لوړې په څوکه کې. د دوی له منځ نه تر ټولو غوره او لوړ شخصیت د خپل پیغام رسولو لپاره غوره کړی. هغوی ته یې ویلي که غواړئ د دنیا او آخرت سعادت مو په برخه شي، نو زما د کتاب او زما د پیغمبر اطاعت وکړئ. یعنې هغوی ته یو زعیم ټاکلی او امر یې ورته کړی چې که غواړئ زما اطاعت وکړئ نو زما د پیغمبر اطاعت وکړئ. پیغمبر یعنی د الله تعالی د کتاب عملی او ژوندۍ بیلګه، هغه چې د په شخصیت، افکار، اخلاق، وینا او کړنو کې د الله تعالی لارښوونې او هدایات تمثیل شوي او عملی تجسم یې موندلی. لکه چې د پیغمبر علیه السلام په ارتباط فرمایي چې هغه مجسم قرآن و، یعنی چې قرآن د هغه په ټولو کړنو، ویناو او اخلاقو کې مجسم شوی و. هغه شخصیت چې قرآن یې جوړول غواړي همدا ده. پیغمبر یعنی د خلکو لارښود او فکري او سیاسي زعیم. الله تعالی یوازې د کتاب په رالیږلو باندې بسنه نه ده کړې، بلکې د خلکو لپاره یې زعیم هم ټاکلی. قرآن د قیادت او زعامت د اهمیت په اړه فرمایي د پیغمبر اطاعت یعنی د الله تعالی اطاعت. د پیغمبر په غیاب کې د اولي الامر اطاعت واجب ګڼي او فرمایي پیغمبر ځان ته ځای ناستی لري، هغه ته د اولي الامر نوم ورکړی چې امور هغه ته سپارل شوي. د مسلمانانو د امورو متولی یعنی زعیم یعنی مشر یعنی قیادت. همداسې چې د پیغمبر په اطاعت موږ مکلف کړي یو، د اولي الامر په درلودو او د هغه په اطاعت مکلف کړي. قرآن فرمایي یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولي الامر منکم فإن تنازعتم فی شیء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. النساء 9:50 آیات. ای مؤمنانو د الله اطاعت وکړئ او د پیغمبر او د خپلو چارواکو اطاعت وکړئ. اولي الامر یعنی چارواکی، د خپلو چارواکو اطاعت وکړئ، د پیغمبر او د خپلو چارواکو اطاعت وکړئ، د خپلو عمراو اطاعت وکړئ. نو که په کوم څه کې مو په خپلو کې شخړه وکړه نو الله او پیغمبر ته یې راجع کړه. په کوم څه کې یعنی د ژوند په هرې برخې وره قضیه کې، که دا فکري، که دا اخلاقي، که دا اقتصادي، که دا اجتماعي نزاع، شخړه او دعوا، دا ټوله باید خدای او دغه پیغمبر ته راجع کړي. ستاسې او ستاسې د اولي الامر ترمنځ کې کیدای شي نزاع راولاړ شي،
په خپلو منځونو کې هم او ستاسو د زعیم ترمنځ هم د دې نزاع د حل و فصل مرجع خدای او دغه پیغمبر دی. که پر الله او د آخرت په ورځ ایمان لرئ، یعنی په الله او د آخرت په ورځ د ایمان تقاضا همدا ده. د خدای اطاعت به کوئ، دغه د پیغمبر اطاعت به کوئ، د خپل اولو الامر او چارواکو اطاعت به کوئ. که ستاسو او د هغوی ترمنځ کله نزاع را پیدا شوه، دا به خدای او پیغمبر ته راجع کوئ. که په خدای او آخرت باور لرئ، نو د دې ایمان او باور تقاضا همدا ده. دا ډیر غوره دی او د پایلې له پلوه ډیر ښایسته. دیني معیارونو کې غوره کار همدا دی او پایلې هم ډېرې نیکې او غوره. اسلام نه یوازې موږ ته همدا لارښوونه کړې ده او الله تعالی په خپل کتاب کې صریح آیت کې امر یې موږ ته کړی. موږ ته یې لارښوونه کړې چې هره ورځ 5 ځلې دا تمرین کړو چې جومات ته ولاړ شو، د یو بل څنګ ته په منظمه توګه او په منظمو صفوفو کې ودرېږو، د خدای په وړاندې او دغه د کور ته مخامخ په یو امام سره اقتدا وکړو او په خپل مانځه کې په بشپړه توګه دغه اطاعت وکړو. قیام، لاسونه لوړول، رکوع، سجده، قعده او سلام و دغه په غږ او له هغه سره یو ځای، نه ترې مخکې شو نه ترې شا. د هغه قرائت ته په بشپړ اهتمام سره غوږ ونیسئ. د غږ ته هم باید اهتمام وکړو، په دقت سره یې واورو. که مو وانه اورېدو لمونځ مو صحیح لمونځ نه دی. یو ځای له ده سره لمانځه ته داخل شه او یو ځای هم له ده سره له لمانځه نه فارغ. دا نه یوازې په ګډه او منظمه توګه د الله تعالی عبادت دی، بلکې د امام او قائد د اطاعت ممارست هم دی. دا موږ تمرین کوو، د دې مسلسل او منظم هره ورځ 5 ځله د دې ممارست کوو. دا زموږ لارښود دی په دې ارتباط چې باید په خپلې ټولنې کې امام ولرو، امیر ولرو، چارو مسئول ولرو، دغه اطاعت وکړو، په هغه پسې اقتدا وکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په جماعت او حزب کې اوسېدا او له یو امیر سره بیعت او دغه اطاعت د یوه داسې مهمې ایماني دندې په توګه معرفي کوي چې ترې وتل په حقیقت کې له اسلام له وتلو سره مترادف دی. فرمایي حدیث دی، حارث رضی الله عنه روایت کړی، قال النبي صلى الله عليه وسلم وانا امركم بخمس امرني الله عز وجل بهن. زه تاسو په 5 ګونې ماموروم چې الله تعالی زور باندې مامور کړی: الجماعت والصم والطاعت والهجرة والجهاد في سبيل الله. هغه څه دي؟ جماعت درلودل او په جماعت کې اوسېدل. جماعت یعنی یو ټولګی، یعنی یو ډله، یعنی یو حزب، یو ګوند. په جماعت کې اوسېدل لومړی ماموریت دی. زه تاسو ور باندې مامور وم، الله تعالی زه ور باندې مامور کړی. لومړی څه چې پیغمبر علیه السلام فرمایي، زه الله تعالی ور باندې مامور کړی یم او تاسو ته امر کوم چې دا تر سره کې د یو جماعت او تنظیم او حزب درلودل دي، جماعت جوړول دي. دا یوازې د جماعت مز نه دی، بلکې اجتماع کې یو ډله او حزب جوړول دا مراد دی. په جماعت مو ماموروم
او د جماعت تقاضا دا ده چې هغه به امام او امیر او زعیم لري دغه خبره به اورېدل کېږي او دغه اطاعت به کېږي